یم مزدور کاره زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي. ډکه بازاره زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي. پروردګاره څوک سوالګرې راته مه ودروه. پروردګاره زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي. دا زړه مې غواړي چې د سرو سره دې وتړمه. خو خپله یاره زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي. او اخرنۍ ورځې د میاشتې او ستا ماتې چشمې. وبخه پلاره زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي. پیون لنډې اوږدې سورې جامې مونږ ته مور ټول عمر اغوستې دي پردۍ جامې. او ځکه خو خدای نه راکوي د خوشحالۍ جامې. مونږ ځان له هر ورځ ګنډو د بنیتۍ جامې. ځکه خو خدای نه راکوي د خوشحالۍ جامې. مونږ ځان له هر ورځ ګنډو د بنیتۍ جامې. او شکر دی خدایه چې جوګه دې کړم د هر محفل. شکر دی خدایه چې دې راکړې د سیالۍ جامې. شکر دی خدایه چې جوګه دې کړم د هر محفل. شکر دی خدایه چې دې راکړې د سیالۍ جامې. څوک غصو ته یې تیار نه دي یریږي پکې. څومره بدنامې کړه دې خلکو د یارۍ جامې. بلکل یار حقیقت دی. څوک غصو ته یې تیار نه دي یریږي پکې. څومره بدنامې کړه دې خلکو د یارۍ جامې چې د غریب سپینې جامې برداشت کولی نه شي. خدای دې په غاړه زړې مه کړه د خانۍ جامې. او د چا چې وسوي نو عجز سره ملګري دې شي. راځئ چې وویشو په خلکو د یخنۍ جامې. ډېر ښه دی یار. ډېر ګران بابا وایي زما د زړه په کور دې ور نه لګي. چې ستا د دنګې ځوانۍ سر نه لګي. او هغه دهقان یم که د لوږې مرمه په یو حالت کې مې هم شر نه لګي. دوی موی نه خورې شعر دې وران که لاس میله وکړه. شعر دې دغه که زما په یو حال کې هم شر نه لګي. دا ټایم دوی خوره نو ته یې نه خورې. خورم خو یاره څوک اوس دوایي هم دغه نه کوي. هغه دهقان یم که د لوږې مرمه خو بې د ګلو مې بل کار نه لګي. دغه خو بیا د بل شعر مې سره ده که نه نور څنګه دی. دا زموږ کلي یو کس و هغه ته مې د صابر صاحب دا شعرونه څومره ښه دي چې ښه لګي خواږه لګي. ستا کاته په زړه لګي ته او په رښتیا مینه دا دروغ مې نه لګي. نو ما ته څه وایي ستا شانتې و که نه وایي دې کې دا بل شعر څومره ښکلی چې ما ډوبېدو ته د رنګونو په دریاب پرېږده. ځان له غزل پوره که جاوه زما د زړه په کور دې ور نه لګي. ستا د دنګې ځوانۍ سر نه لګي. او هغه دهقان یم که د لوږې مرمه بغیر د ګلو مې بل کر نه لګي. او که څوک مې وژني لاس یې هم نه نیسم. نو ما په یو حالت کې شر نه لګي. او ستا د وعدې د ونې سوري ته ناست غرمه د هجر د خونور نه لګي. ډېر ښه. یا دا د ګران بابا چې تا پسې مې شو د سترګو تور اوبه خدای دې که ظالمه د زړه زور اوبه او ستا په اننګو خورې ورې خولې څرنګه یو ځای شو دلته اور اوبه. او ستا کوڅه کې مړ شو ګران د تندې نه هر یو ښکلي ورکړې کور په کور اوبه. ډېر ښکلي شعرونه دي. د ګران په ځمکه باندې هم ولاړ یو شعر ووایه. د ګران بابا چې زما مینه ستا په کار نه راځي. ما له جانانه بله لار نه راځي. او د لیونو هوښیاري هم ومنې په دشتو ګرځي خو په ښار نه راځي. او ګران د زړګي زخم په څو ګنډي چې یې په لاس د زلفو تار نه راځي. دې کې یو شعر دام دی که نه وایي چې بل کار نه راځي که څه داسې د فن د هر هنر مو زده نه کړلو د دغې ګټې کاروبار نه راځي. دغه شعرونه ډېر زیات ښه د ګران بابا. او راهي صاحب وایي که نه چې د لاس ګړی خرڅوم. حبیب الله راهي زموږ د کلي دی. او بله به کو تیار کړی مې دی چې د لاس ګړی خرڅوم د خپو څپلۍ خرڅوم ځان له قلم اخلمه د خولې نوړی خرڅوم ستا خنداګانو له به خپل سلګۍ خرڅوم ته لوبټه سنبال که زه مې شړی خرڅوم زه دې د ولږې مړ شم چې ستا والی خرڅوم. زه یو کلام بل انتخاب ووایم بس چې دار چا که خپل وای خپل ووایه. دغه شعرونه درمان صاحب چې د پښتنې مینې اظهار ته مې زړه چرته کېږي. تمه مې خوښه ده تلوار ته مې زړه چرته کېږي. او هغه په کاڼو ده ولاړه ما په کاڼو ولي ما سره ګل دی خو ګزار ته مې زړه چرته کېږي. او بچیه تا چې رانه څه غوښتې دي یاد دي راته خو مزدوري نشته بازار ته مې زړه چرته کېږي. ډېره مننه درمان صاحب. ډېره مننه عزیزه ستاسو هم مننه لګانو.